Welcome programmers. دې ویډیو کې به موږ د JavaScript کې کوم operators د different type of operators چې د هغې سره موږ different values join کولی شو د هغې په through باندې او مختلف operations پرې کولی شو نو هغه ډسکس کوو. مختلف types of operations دي په هغې کې arithmetic دي logical operators دي comparison operators دي. د ټولو اول arithmetic operator کو چې arithmetic operators څه ته یا کوم mathematical operators چې دي هغه ورته ویلی شو لکه موږ چې daily life کې کوو plus minus multiply divide دغه operations چې دي نو دې ته arithmetic operator وایي. نو دې example لپاره به زه وایم let suppose کم دغه چې دی ایج معلومو چې د یو کس ایج څونه دی ټیک شوه. نو let suppose زه یو ویریبل واخلم کانسټ او دلته زه وایم چې ندیم ایج is equal to او اوس فرض که کرنٹ ایئر 2022 دی ماینس او د کم ډیټ آف برث چې دی د کم ایئر کې دی پیدا شوی هغه دی 1980 ټیک لیټ سپوز. نو د کم ویلیو چې ده په دې کانسټ کې نو د کرنٹ ایئر ماینس د برث ایئر نو دا یو اپریټر په دې کې موږ دلته کې یوز کو arithmetic operator ماینس چې د دې سره به د ایج راوځي دلته کې نو ځکه دا کنسول ډاټ لکم او ندیم ایج نو دلته کې 42 د ایج کالکولیټ شو. دغه شان که زه د بل کس ایج کالکولیټ کول غواړم لیټ سپوز کانسټ او احمد ایج او د میم 2022 ماینس د چې دی 1999 او زه دلته کې د ایج هم کانسول کې پرنټ کړم نو چې د ایج څه دی هغه به هم پرنټ شي. دلته کې د ویریبل دا نیم ما غلط کو ټیک شو د ایج 23 دی دغه شان د ایج پرنټ شو. اوس دلته کې مونږ کنسول تر اوسه پورې چې یوز کول نو په جدا جدا لاین کې مونږ پرنټ کوو نو دا داسې مونږ هم کولی شو چې یو کنسول چې دی په دې کې مونږ ملټیپل ویلیوز یا ملټیپل څه پرنټ کول غواړو پرنټ کولی شو د کامه نه پس لکه دلته کې زه پرنټ کړم ABC ټیک بیا کامه وکړم دلته کې زه ورکړم 1 2 3 بیا دلته کې کامه ورکړم بل څه ویلیو ورکړم نو دی به هغه په یو لاین کې د هغې سره پرنټ کوي. نو که زه دا داسې کم نو داسې زه دلته کې سره د بل د احمد کم ایج چې دی دا هم پرنټ کولی شم نو دلته کې دا دواړه ویلیوز پرنټ شي نو په یو کنسول کې موږ ویلیوز پرنټ کولی شو. بل دلته کې که موږ وګورو لیټ سپوز کرنٹ ایئر دا پروګرام موږ داسې جوړ کړی یا دا لاجیک او دا موږ فرض که په خپل ویب سایټ کې اپلیکیشن کې امپلیمنټ کوو او دا ایج دغه شانتي ایج کالکولیټ کوي د هر یو کس ایج کالکولیټ کوي. نو لیټ سپوز ایئر چینج شو ایئر شو 2023 او زه په 2023 کې راشم بیا د ایج ګورم نو دا په ویلیو داسې چې دا به زه چینج کوم دلته کې د یو کس څونه ما اخیستې ټیک شوه څونه ویلیوز ما اخیستې لیټ سپوز دلته کې علي ایج شو او دا بل ایج شو ټیک ده. نو دلته کې بیا 2024 کې زه راشم نو دلته کې بیا د یو ویلیو چینج کوم 2024 نو دا ګډ پریکټس نه دی ماته پته چې دا ویلیو چې دا بار بار یوز کیږي نو د دې لپاره که دا زه په یو ویریبل کې سټور کړم نو هغه به ښایي. نو که دلته کې زه دې ته وایم چې لیټ یا کانسټ کرنٹ ایئر از ایکول ټو 2022 ټیک ده. او اوس زه دا 2022 دلته کې دې په ځای باندې دلته کې کرنٹ ایئر یوز کوم ټیک ده. نو هغه 2022 ویلیو چې دا به دلته کې په خپله JavaScript راولي او دا به ریپلیس کړي د هغې سره 2022 سره. نو دې فایده به دا وشي که زه دلته کې لازم کلر ایئر چینج کېږي نو په دې ځای کې به زه چینج کړم زه یم چې 2024 نو د ټوله ایج چې دی اپډیټ به شي زه دلته کې راشم ویلیو یو چینج کړم 2025 نو د ټولو هغه ویلیو چې دا هغه به چینج شي. نو دا ویلیو موږ دغه شان په ویریبل کې سټور کړه او دوی دا ایج چې دی دا ما کې په کانسټ کې سټور کړی کانسټ کې ځکه سټور کړی چې دې ویلیو چینج کېدو ما د ضرورت نه راځي دلته کې دقه یو ویلیو دقه یو پیر اپریشن وشي او ویلیو پکې سټور کېږي نو ما به کانسټ کې سټور کړی د ګډ پریکټیسز لپاره ټیک شوه. دغه شانتې زه د څه ویلیو ایډ کول غواړم هغه ایډ کولی شم لیټ سپوز د یو کس ریزلټ راغلی ټیک شوه کانسټ او دا دی د علي ریزلټ یا ایگزام ریزلټ ټیک ده او د دې ریزلټ زه کالکولیټ کول غواړم دلته کې ما ایگزام ریزلټ لیټ سپوز د ډفرنٹ سبجیکټس مارکس د ټیک شوه زه کالکولیټ کوم لکه 50 پلس 20 پلس 80 پلس
90 نو دا ډیفرنٹ مارکس کیلکولیټ شو او هغه ریزلټ چې دی په دې کې سٹور شو که دلته کې دا کنسول کې پرنټ کا واپس نو ایگزام ریزلټ دا 240 ټوټل مارکس یې ما دلته کې پرنټ کړل ټیک شوه که زه لیټ سپوز اوس د دې ایوریج راوسته غواړم نو دا څومره دی 1 2 3 4 څلور دی دغه شان ډیویژن اپریشن هم زه په دې کولی شم چې دا ایگزام ریزلټ زه په ډیوایډ بای 4 کم نو کانسټ exam average is equal to exam result کې دا کوم ویلو چې 240 هغه ریزلټ په دلته راشي ډیوایډ بای 4 ټوټل څلور سبجیکټس کې ما ریزلټ هغه کړی نو حل دلته کې چې دی د دې سره به زه هغه هم پرنټ کړم دا به شي چې exam average نو دلته کې 60 average دی او 240 چې دا ټوټل مارکس دي دغه شان ډیویژن اپریشن هم مونږ کولی شو ملټیپلیکیشن لپاره هم مونږ کولی شو لکه ملټیپلیکیشن مونږ کوو کانسټ او 2 times 3 ټیک شو زه چې 2 له په 3 کې ملټیپلیکیشن وکړم 2 دلته کې دا سټار کم سیمبل چې دی سټریک چې کوم دی دا یوز کېږي د ملټیپلیکیشن سیمبل لپاره نو دلته کې 2 ملټیپلای بای 3 او 6 ریزلټ چې دی دا موږ ته پرنټ کې نو وګورو چې دا صحیح دی که نه نو 2 times 3 ویریبل دا ویلیو زه پرنټ کړم نو دلته کې 6 د دې ریزلټ راغی بالکل صحیح دی دغه شانتې زه پاور اخلم 2 to the power 3 لیټ سپوز کانسټ 2 to the power 3 نو دا به شي چې لیټ سپوز 2 to the power 3 د هغې لپاره ډبل د 2 اسټرکس یوز کېږي نو د دې مطلب دا شو لکه 2 multiply by 3 2 multiply by 2 multiply by 2 د دې مطلب دا شو چې دغه شان دی 2 multiply by 2 multiply by 2 دا د پاور دپاره یوز کېږي ټیک شو نو که دلته کې زه پرنټ کم چې ماله ریزلټ څه راکوي 2 to the power 3 نو دا زه سیو کم نو دلته کې 8 ریزلټ یې راکړو نو مطلب د پاور دپاره دا یوز کېږي بل دلته کې دا پلس چې موږ یوز کړو دا د دوه کارونو دپاره یوز کېږي یو دا چې ویلیو پلس کوي او بل چې دی دوه سټرنګس چې دي دا هم جوین کوي لیټ سپوز زه یو اگزامپل واخلم چې اگزامپل لپاره زه واخلم فرست نیم او لاست نیم نو کانسټ فرست نیم دلته کې لیټ سپوز زه واخلم فرست نیم ټیک ابو او لاست نیم والم بکر ټیک او دا دواړه زه اوس کانسټ سپیلینګ دا دواړه زه اوس یو ځای کول غواړم چې ابوبکر ماته یو ځای لکه دلته کې زه واخلم کنسول ډاټ لاګ یا دلته کې زه اول ویریبل کې سټور کړم کانسټ full name is equal to first name plus last name ټیک نو دغه شان دا دوه سټرنګس چې دی یا د سټرنګ سره نمبر هغه هم یو ځای کولی شي لکه دا ابوبکر چې دی دا به یو ځای کړي که دا دلته کې زه اوس پرنټ کړم نو ماته به شو کړي دلته کې فول نیم کې ابوبکر اوس د دې په منځ کې سپیس نشته که زه دې منځ کې سپیس ورکول غواړم نو دې سره زه سپیس هم یو ځای کولی شم لکه کانسټ سپیس از ایکول ټو دې منځ کې دا ما خالي سټرنګ ورکړو نو دا یو سپیس دی ټیک شوه نو که زه داسې وکړم فرست نیم پلس سپیس پلس لاست نیم که دا زه داسې واخلم فرست نیم پلس سپیس پلس لاست نیم نو په دې په منځ کې سپیس هم راغی خو سپیس په ویریبل کې سټور کولو څه ضرورت نشته ځکه چې بیا ښه نه ښکاري نو که دې په ځای کې دې ویریبل په ځای زه دلته کې ډایرکټ داسې سپیس ورکړم ټیک ده دا یو سپیس ما دلته ورکړو نو دلته کې هغه سپیس چې دی د دې په منځ کې راغی نو دا مختلف ارتمیټک اپریټرز او دا پلس چې دی دا پکې د دوه سټرنګز یو ځای کولو لپاره هم دغه کېدی شي لکه لیټ سپوز دلته کې هم چې ویلکم او بیا فول نیم د چا چې څه نوم دی هغه ته نوم ورسره شو کول غواړم نو ویلکم مې لکه سټرنګ واغستو لکه سټرنګ کې ورسره سپیس هم یې واغستو او د هغې سره مې پلس کو فول نیم نو ویلکم ابوبکر به ما دلته پرنټ کړي ټیک شوه نو دا و د بیسک ارتمیټک اپریټر اوس ورپسې چې پسې بل اپشن ګورو هغه به ټرای کو د کمپیریزن اپریټرز یا اسایمنټ اول به د اسایمنټ اپریټر وکړو هغې نه پس بیا کمپیریزن وکړو اسایمنټ اپریټرز
یا ورته دغه هم ویلی شو assignment ټیک شو لکه موږ یو ویریبل ته ویلیو اساین کوو دا ایکوال ساین چې لیکي دی دا اوس اساینمنټ اپریټر دی لکه موږ دې ویریبل ته ویلیو اساین کړي ده نو دا دی یو اساینمنټ اپریټر سمپل دغه چې لیټ زه دې پر ایگزامپل لیټ x is equal to 30 ټیک شو دې ته ما ویلیو اساین کړم دلته کې ایکوال اساینمنټ اپریټر ما یوز کو زه بیا دې ویلیو x ویلیو انکریز کول غواړم نو x is equal to 30 plus 2 نو دلته کې ویلیو به دا څه شي دا به شي چې 32 د دې ویلیو 32 شو دلته ټیک شو موږ به دلته کې arithmetic operator پلس یوز کو بیا د دې نه زه څه ویلیو ماینس کول غواړم x is equal to 30 plus 2 ټیک شو اوس زه غواړم چې د دې x ویلیو چې دا x is equal to د x چې اوس کرنٹ کم ویلیو دا ټیک ده نو دلته کې چې د x کم کرنٹ ویلیو ده نو دا به زه هغه راولم x minus 15 زه دا اپریشن کول غواړم نو دلته کې اوس د x ویلیو سره دا د 28 نه 32 سوري 32 minus 15 ټیک ده نو دلته کوم ریزلټ چې دی هغه ویلیو په دې x کې بیا سٹور شي نو 32 minus 15 چې څه ویلیو راځي هغه بل ته سٹور شي آی تھنک 17 راځي دلته کې به 17 سٹور شي که زه دلته کې دا چیک هم کم په کنسول لاګ کې او x پرنټ کړم x ویلیو نو دلته کې 17 پرنټ شو ټیک ده نو دغه شان که زه اوس بیا دلته کوم چې د x څه ویلیو ده نو x is equal to د x چې کومه ویلیو ده د هغې سره څه پلس کا د هغې سره زه پلس کول غواړم 3 لیټ سپوز نو x ویلیو چې دلته کې بره راتله دلته کې 17 راتله نو د دې مطلب دا شو چې زه غواړم چې 17 پلس 3 د یې نه راځي 20 ټیک شوه زه دا اپریشن کول داسې غواړم دلته کې ویلیو چې د 20 شوه اوس د دې د لیکلو چې د شارټ طریقه هم ده شارټ طریقه یې دا ده لکه زه دلته کې لیکل غواړم x is equal to x minus 15 نو که دا زه داسې ولیکم x minus is equal to 15 نو دا دواړه چې دي دا سیم دي د دې او د دې مطلب چې دی بالکل سیم دی که زه دا یو منټ لپاره چې دی دا کمنټ کم ټیک شوه او دلته کې وګورم دلته کې په ویلیو باندې څه سر رانغی 20 بیا هم ده مطلب دا دواړه چې دي سیم دي دغه شان دی دلته کې چې ما د x سره 3 پلس کړی دی نو x پلس از ایکوال ټو 3 نو دې دواړو مطلب چې دی بالکل سیم دی د دې لیکلو او د دې لیکلو یو شان مطلب دی دغه شان که زه وایم چې x is equal to x divide by 10 نو دا به شي چې x divide is equal to 10 ټیک ده نو دغه شانتي د دې دا شارټ هند طریقه ده چې په شارټ باندې موږ لیکلی شو بلکې موږ د x سره 1 ویلیو پلس کول غواړو لکه موږ وایو چې لیټ x is equal to x plus 1 دلته کې اوس د x ویلیو چې د 8 ده که نه زه ورسره 1 جمع کول غواړم 9 کول غواړم ټیک ده نو دې شارټ طریقه چې ده هغه هم شته د هغې شارټ طریقه چې ده دا ده دا به زه کمنټ کړم x پلس پلس ټیک x پلس پلس چې ولیکم نو د دې سره به هم د دې ویلیو په 1 باندې انکریز شي که زه ولیکل غواړم چې x is equal to x minus 1 یو ویلیو د x نه کمول غواړم ټیک x is equal to x minus 1 دلته کې 8 شو واپس د دې د لیکلو شارټ طریقه دا ده چې x ماینس ماینس چې دا زه ولیکم نو دا سیم کار چې کوم دا کوي نو هغه سیم کار بدل کې دا هم کوي او دا به شي چې 8 بیا هم شو ټیک ده نو دا شو یو څو اساینمنټ اپریټر بیا پسې دلته کې کمپیریزن اپریټر یا لاجیکل ورته هم وایي لاجیکل اپریټرز که سپیلنګ کې مسټیک کېږي نو اګنور کوئ خو پروګرامینګ کم دی هغې باندې فوکس وکړئ نو لاجیکل اپریټرز چې کوم دي هغه دا دي چې دا greater less true false logical operators هغه چې هغه موږ ریزلټ چې دی په true false کې ریزلټ راکوي لیټ سپوز زه واخلم دلته کې ما دوه ویلیوز اخیستې دي یو دی ندیم ایج او یو دی احمد ایج نو زه دا دواړه کمپیر کوم چې زه کوېسچن کوم از چې ندیم is older than
احمد ما اغستی احمد مې اغستی خو د احمد دا سپیلنګ هم ما غلط لیکلی اډمټ مې لیکلی دا به اچ کم دې څه مسله نشته زه اے ډي دي بس یو ویریبل نیم دی از دس دین اډمټ ټیک شوه اډمټ به ولیکم نو دا یو کوېسچن دی چې زه کوم نو دا به ما ته یا وایي چې یس یا به یي نو ټیک نو که دا زه په پروګرامینګ کې کتل غواړم نو زه به ولیکم چې ندیم هغه چې ندیم ایج is چې ندیم اولډر نو مطلب دا چې ندیم ایج سیوا ندیم ایج is greater than د ایج ټیک شوه نو دا چې دا به یا ویلیو ټرو راکوي یا به فالز راکوي که دا زه په ویریبل کې سټور کول غواړم هم سټور کولی شم کانسټ ایج کمپیریزن ویریبل ورته لیکل غواړم څه نوم او یا که دا زه کنسول ته ډایرکټ پرنټ کړم هم پرنټ کولی شم لکه کنسول ته چې زه پرنټ کړم نو ما ته وایي چې ټرو دلته کې د ندیم ایج چې دی 42 احمد ایج چې دی 23 دی نو بالکل د ده ریزلټ ټرو دی که زه وایم چې د ندیم ایج دا مختلف اپریټرز دي اپریټرز چې کوم دي هغه دا دي دلته کې که زه په دې کمنټس کې ولیکم نو ښه به که تاسو بیا وروسته ریډ کوئ نو برابر به دا چې دی دا شو ګریټر دین د دې مطلب شو چې جی آر ګریټر دین او بل دا شو less than greater than operator دی less than operator دی او greater or equal چې د ویلیو د دې نه یا سیوا یا یو شانی یا که زه لیکم چې less or equal ټیک شوه او بل ویل دغه چې دی equal ډبل equal چې ولیکم is equal to مطلب دا چې دواړو ویلیو یو شانی نو دا مختلف اپریټر دی بل دی ناٹ ایکول پکې هم دی یو هغه دی ناٹ ایکول دا به بیا وروسته په ډیټیل کې نور د پروګرام سره هم وینو پریکټیکل اگزامپل به پې وکړو د هغې سره به ډېر ښه بیا پوه شي چې په خپلو پې هم یو اگزامپل بیا وکړئ راتلونکي ویډیوز کې خو اوس چې کوم دی دا لیکچر مې بي تاسو ته ډېر بورینګ هم ښکاري خو ځکه چې دا ټول تیوریټیکل دی او هغه تیوري ډسکس کول ضروري دي چې په دې بیسکس باندې تاسو ښه پوه شئ نو بیا که نور پروګرامینګ چې دی او بیا تاسو ته ډېر اساني خو که په دې بیسکس باندې تاسو پوه نه شئ نو نور پروګرامینګ کې بیا تاسو ته مشکلات راځي نو د دې وجې نه زه په دې باندې فوکس ډېر کوم چې دا تاسو ښه زده کړئ دا بیسکس لږ به بورینګ خو لږ ټایم ول ورکړئ چې دا بیسکس یو صحیح کلیر شي بیا وروسته چې نور پروجیکټس به کوو نو په هغې باندې بیا تاسو ډېر ښه پوهېږئ ټیک ده نو اوس دلته کې دا شو کنسول ډاټ لاګ که دلته کې زه لیټ سپوز لاګ ته بل ویلیو دغه کوم زه یم چې 12 is equal to 12 د دې مطلب دا چې زه تپوس کوم چې دا ویلیو یو شانتي دی 12 له 12 برابر دی یا به ټرو ریزلټ یا به فالز وي نو 12 له 12 برابر دی بالکل ټرو ده که زه وایم چې 12 is equal to 13 نو نه دی برابر ریزلټ په دې فالز وي ټیک ده که زه وایم چې 12 is greater than 13 نو دې ریزلټ په فالز وي که زه وایم چې 12 is less than 13 دلته کې دې ریزلټ دی لاست ویلیو دلته ګورئ دا چینج کېږي دا شو ټرو که زه وایم چې 12 is greater or equal to 13 نو دې ریزلټ هم فالز دی که زه وایم چې 12 is less or equal to 13 نو دې ریزلټ ټرو دی ټیک شوه دا مختلف کنډیشنز دا به موږ یوز کوو که زه لیکم چې 12 is not equal to 13 نو دې ریزلټ به هم ټرو چې بالکل 12 د 13 ایکول نه دی نو دا مختلف چې دي دا وي لاجیکل اپریټرز دا یو څو اپریټرز دي ټیک شوه او دا به موږ په پروګرام کې بیا ډفرنٹ کنډیشنز په دې باندې ګورو او په دې په بیسکس باندې به خپل ډیسیژن لرو